इतिहास की जमा मजहब जमाए मान दे, ये बेपरवाहम लताए दौलत तस्दीक चितर सो सोज गुदाज नशी पैदा, तर हगे ब सुर द साज नशी पैदा, संदरगाड़ी ब मरवतु की पैदाशी, दामना चे बदम साज नशी पैदा। ये दमयनो मदरसाए दयार कु सदा, मिन नवाड़ी सेड़नाए आता की। द मरवतु पखावरा په چندوخیل کلی کې په کال 1951 کې په یو غریب کورنۍ کې دمساز وزیږېدو، چې وروستو دمساز مروت شو او بیا ورته د بلبل سرحد خطاب ورکړی شو. دمساز د خپل فن د لورې د خپلې ژبې ډېر خدمت کړی. د وړوکوالي راسې د موسیقۍ سره مینه وه. په ځوانۍ کې په ملیشا فوج کې برتی شو او هلته بیا د باجې سره ملګرتیا نور هم سیوا شوه. سمودن او کرینا پس دمساز واپس چندوخیل کلی ته راغی او بیا یې په خپل پرسوزه آواز د خلکو زړونه وګټل. د دمساز د موسیقۍ د جوبن قصه د زله لکی مروت د میچنخیل کلی نوموړي شاعر 50 کلن حمید الله جان تبسم مروت لکی اف ایم 88 تا صدا رنگ وکړه. څه خلک خو وو، څه قدر خو دغو فنکارانو، ته دا منې چې مجلسیان به چې راته که نه، دا به ټول کلی خلک باره ورته وتلي وو سړک ته. هلته به یې کوس کړه، له موټر نه را ګاډي نه به یې کوس کړه، به هغه چوک ته راوستل په ډزې باندې، ټول کلی به ورسره وو. ادو به په لارې باندې مجلس کاوه، یو قسم ډزونه به ورته لګیاول، او په دغه لارې چې به یې پیسې ورکول، چې میدان ته به راغله بیا بیا پې را وژغوله. دومره قدر به و، دومره لحاظ به و د دغو فنکارانو، دغو موسیقارانو، چه خبرې څه کوي، لکه چې لوی منیستر راغلی. دمساز زیاتره د زله لکی مروت او د خوشا علاقو مقامی شاعرانو کلام په اولسی او کلاسیکی انداز ویلی. چې کله دمساز په کال 2015 کې خاورو ته وسپارلی شو، نو د سیمې شاعران ورپسې ډیر خفه وو. د هغه په یاد کې شاعرانو شعرونه او مرثیې ولیکلې. استاد د فنکارانو خدای ورکړی خوږ آواز وو، ساکن د چندوخیلو د لکی مروت دمساز وو. غزل که ربایی و دای ده هر یو سن استادو، چاربه تا او ټپه د میدان منجلس بنیادو، بدل او داستان ته یو نوې طرز ایجادو. مروت د ده په فن او موسیقی باندې آبادو، بیا ګرانه ده چې دغسې فنکار را پیدا کیږي. مشکله ده چې داسې گلوکار را پیدا کیږي. غشی د هجران زما په زړه لګی، دارواخات دمساز په یاد کې خدای بخلی عمر دراز مروت مرګ ډیر ډیر ارمانونه دی لوګې کړل په نوم یو کتاب ولیکلو. په دغه کتاب کې د دمساز د فن او د هغه 50 شاعرانو ذکر په تفصیل سره شوی، د چا کلامونه چې دمساز ویلی دي. د مروتو دغه شاعرانو کې ارواخات افگار بخاری، ارواخات سرکی کمال، تبسم مروت، دیوانه مروت او عصمت الله سپرلی خیل شامل دي. هسې خو دمساز په سوونو مجلسونه او کیسټونه ریکارډ کړي دي، خو د مروتو دغه 50 شاعرانو دمساز ټولنې ته ور وپېژنده. او که دغه 50 شاعران دمساز په خلکو ونازول، دا تجزیه په کتاب کې سلیم قرار د امیر خسرو په دې بند ختمه کړې ده. من تو شدم تو من شدی، من دل شدم تو جا شدی. میدان کې
خو چې کوم هغه مخکې قدر و هغه اوس نشته ده. اوس موسیقي ډېره خواره ده، وسی اوس ده خو د خلکو د قدر وجه نه خواره ده. اکلو کې پروګرامونه نشته؟ نه نه نشته، بس خلک جګړې کوي، جنگ جګړې کوي بس. په چندوخیل کلی کې د باجی استاد میراج الدین وای چې د استاد سره ډیرو مجلسونو ته تلیم، هغه وخت د موسیقي ډیر قدر وو، اوس موسیقي خواره ده. اوس موږ په کلو کې هغه مجلسونه نشو کولی، د جنگ جګړو له وجې مو زړونه موسیقۍ ته نه کیږي. تبسم مروت وای چې هغه وخت د موسیقي قدر وو، نو ټولنه کې عدم تشدد وو، مینه وه. ریاست خو بچا زړه نه خوري، نه په تا خوري نه په ما خوري، اخو خپل کورسیو ته دغه ته دي. یو خجلت وو، یو مینه محبت وو. ږغ به غوسه چې د خلک به جمع درګړ ده، چوک به ډک وو، چوک کټوه خلکو، آ د شنې چې خلکو ور پخولې، کلیوالو آ د میلمنو ته به ورکولې، چلمان به ورته راوړي، ورته ضرولي به ایوان هغه به اوسله. وای خدای مو بخشه، دا مندس موږ خپلې شادي باندې راغوښتې ده، دی موږ میلمانه دي، دا موږ پر ډېر عزتمند دي. که څوک خوشي ناست دي، که څوک ناخوشي به دې هغه لاړ شي، خو مجلس به نه خراب وو. اوس دا شایسته نه، مجلسان ختم شو، وجرو مجلسونه ختم شو، فنکار قدر به څوک کوي؟ صاحب کمال پما سر کوي، کمال دې وکړو، کمال پما سر کوي، کمال دې وکړو، چې خلی موا يم نو تا د دمساز مروت مشری زوی فلکناز مروت د خپل پلار فن ژوندی ساتلو لپاره خپل هڅه کوي، خو وای د بابا مقام مندل ما د پاره یو خوب دی. او پروگرام ته خو بچ دی لو مونږ به مطلب چې دا غلار ساره لچ اوس په کله راځي، کله به راځي، کله به راځي، مونږ انتظار کوو. بس دی بچ راتلو مونږ به هر ورځ ماشاءالله اختر و چې دی براغلو، نو بس داسې پلارو چې مونږ به بس اختر شو چې دی به کور ته راغی. بباجي چې کوم سیزونه ویلی دي، بباجي مې چې کوم سیزونه ویلی دي، اوس هغه سرونو کې هغه مطلب چې د هغه هنګ کې د هغه لے کې زه لګیا یم چې دا نوې کل چې کوم دی نوې طرف ته، مطلب چې هغه جدت چې کوم دی هغه پکې راولم، او د هغه بباجي چې کوم دی هغه لار هغه هم اختیاروم. یہ بات میں فلوں ناز بنایم، یہ بھی برنگ پرنگ گلوں ناز بنایم. بلبل سرحد ادم ساز مروت نن زمون ترمن ز نشتا، خداغه پرسوز آواز زمون د ټولنه حصہ ده. په هر ټولنه کې د موسیقي او د فنکار وجود تسلیمول د یو پرمنه او دوامدار ټولنې ضمانت وي. د ملګری خبریال محمد ادریس سره اسف ممند، لکی اف ام 88، ضلع لکی مروت. یہ پکتار کسرے گلنا زبنیاں